پکابل کی کم عالم شہید کڑے شو فضیلت الشیخ عبیدالله المتوکل رحمه الله چی پا دنیا کیم دا گو تا دقشان تاو چا تکڑی و پا عرمی مبر و پا درس کی و قرآن و حدیث او دا اللہ توحید او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت بیانوال خلق فرقو تا نرا غختل دا اللہ رب العالمین سچا دینی بیانو پس لکی یو دردو او دا دی امت دا ہدایت او دا اصلاح دا پارا دا خبر جن دی وقف کرو سنگی چی دا گو تا دا سی پا جن کی نیغنی والی وا چی شہید شم دا گو تا دقشان تا نیغنی والی وا چکا مظالمان آقا پا بی دردی باندی شہید کرو انتہائی دا وحشت مظاہرے وکڑا آو یو ذلی شہید کا یو عالم او دا عالم ہوئی نا دمرا ارزانا دا پر رب العالمین می دی قسمی دا چگی منگا دلتم دیری والدی پاکستان کے حکومت تا بار بار دا علماء کل کل ٹارگٹ کی گی پا اللہ می دی قسمی پا آغا زمکا امن نرازی پا کم زمکا چی دا علماء حق ہوئی نا تویش پا کم زمکا چی دا حق پرست علماء حفاظت نو او دا اگوی ہوئی نی توی دلی دا زمکا آغا دا ظلم نڈکا زمکا چی بے پا دی امن نرازیات ساتھ کمان دا وارو چی امن راشی دا علماء تحفظ دا لازم دا کہ پاکستان کی علماء دی دا گورنمنٹ با دا غیر تحفظ کئی او کہ افغانستان کی دا موجودہ حکومت راغو پا کار دانا چی دا دشمنانو پا سازشنو پا چالنو پویشی او پوی دی دا دیر عمر یو تجربہ دا او دیر عمر حلون تیر شو پا کار دانا چی علماء تا تحفظ ور کی کہ دا تحفظ ور نکڑنیشی تو وسعت نظرائی مظاہرہ دوئے وہ نکی خپل سینہ فراخ نکی ذکر پتنگ و سینو حکمتونہ نکی گی پتنگ و نظرونہ پا بند و دماغ حکمتونہ نکی گی حکومتونہ پا فراخ و سینو باندی کی گی ہر قسم قومونہ ہر قسم جبے ہر قسم طبقات ہر قسم قبائل ہر قسم مسلکنو والا دا پا یو ملک کے موجود ہوئی طول تب مساوی حقوق ورکول کی گی طول تب تحفظ ورکول کی گی ذکر دا حاکم ذمہ داری دا چخپل رعیت تبا پا یو نظر پا یو سترگ گوری او دا طول با حفاظت دا گرنٹی با ورکی دا غد مال دا غد نفس دا غد عزت دا تحفظ گرنٹی دا پا حاکمی وقت فرض او لازم دا دیو جن سلفو ندا نقل چکم مسلمان اغا یا یو انسان قتل شو پیو حکومت کی قاتل پتا ونا لگی دا نو قاتلی حاکم وقت دے زیموار یادا دے دیو جن زمان محترم ورنو کلا چھ امریکہ وطل دا سازشونے پریخی دے چھ بیرتا دلتا من خلالو شکستا موخر واللہ زلیل اکڑو خوچھ دلتا دا مسلمانان پا قلار وقت ارمکی چھ دیو بلوینی توی من مخکم دا امن خبر کردے دا ننم دا امن خبر کو بیام من دا امن خبر کو ذکر دا مسلمانانو دا پارا اول نعمت دا طولن لوی اغا دا امن نعمت دا مسلمانانو پا معاشرہ کی امن وی نو دا امن قیام دا ضروری دا او الحمدللہ زمن سلفی علماء یوازی پا یو ملکی ندی من پا طول دنیا کی خواریو دا مشرق نا مغرب دا شمال نا جنوب پوری دا سلفیت تحریک خور دے زمن مدارس زمن جامعات او زمن مراکز او زمن تحریکونا او زمن جماعتونا خالص پا منحج نبوی باندے کار کے الحمدلہ نا تفریقی گوارو نا غوبلی گوارو نا لانجی گوارو نا بغاوتونا کو نا فسادونا کو او زمن سمر لویل علماء دی اغی ہمیشہ دا دی کارونو حوصل شکنی و مخالفت کرے دے چھو بلے و بغاوتو نمکو دا قرآن و حدیث دعوت نو کم علماء چھ موجود دی علتا دا قرآن و حدیث دعوت کی مدارس دی دا اغوی جامعات دی اغوی تا دی مکمل اتمنان او دا تحفظ زمانت و گارنٹی ورک لگے شی چھ پا اتمنان خپل دعوت کوئی زکا من قول رو نیو من پا شرکا دا امریکی دا استعمار او دا دنیا دا عالم کفر مقابل کرے دا پا اولنو صفونو کی سلفی مجاہدین دا امریکی دا اگر بربریت خلاف او دا ظلم خلاف جنگی دلی قربانے نی ورکلی او ما دا اغوا خیاد دے دا شیخ عبدالسلام رحمه اللہ
داغه په ژوند کې دا شورا علماء اهل حدیث کوم زمون شورا ده د دې اولنی امیر زمون شیخ عبد السلام رحمه الله د شیخ عبد السلام رحمه الله په کور کې اجلاس د مسجد دلانې کومه تاخانه او په هغه وخت کې امریکای لا حمله نه وکړي اعلان یې صرف کړو بوش د هغه زمانی فرعون صرف اعلان یې کړو چې موږ نن یا سبا په امریکا په افغانستان حمله کوو او دا به کوو دا سکان مکان به داسې وال نیغ نیغ کېده به اوس په پتن لږ په کوم ګوټ کې پټیږي را پټیږي څومره د ذلت او شرم سره الله مخامخ کړ والحمد لله على ذلك په هغه وخت کې شیخ عبدالسلام رحمه الله یو غیرتمن عالم هغه دا ټول اهل حدیث علما مشایخ راوړل زمونږ د طالب علمی د وروسته طالب علمانی مدرسه کې موږ سبق وایو زم په اجلاس کې ځکه چې هغه ټیم د تنظیم د شیخ صاحب د تنظیم نظامت ما سره نو دعوت نامې موږ خوري کې ټول علما پس شراغونډ شیخ صاحب دا خبره وکړه چې امریکای خو اعلان کړی د حمله پته لا نه لګي حمله کوي یا نه کوي خو اوس نه موږ یو فتوا جاری کوو دې ته وګوره د اهل حدیثو غیرت الحمدلله اوس نه شیخ صاحب ویلې موږ یو فتوا جاری کوو او ټول په متفقه تور دسخط وکړي دا فتوا موږ جاری کوو کچرته په افغانستان باندې امریکای حمله وکړله او دا غی اتحادی افواجو نو په مسلمانانو باندې به بیا جهاد فرض وي ځکه د مسلمانانو خطه باندې چې کله په یو ملک په یو ځمکه کافر د قابض په شکل کې راشي او ته حمله وکړي حمله آور شي نو مسلمانانو باندې دا فرض ده چې خپل ځمکه آزاد کړي په هغه وخت کې یو فرقې یو تنظیم یو مسلک یو جماعت هم لا فتوا نه وجاري د کراچۍ علما فتوا زموږ د علما نه وروسته راغلې ده نور علما چې کومې فتوا ورکړي زموږ د مشایخ او اهلي حدیثو نه وروسته راغلي اولنۍ فتوا چې شایع شوه هغه الحمدلله زموږ علما شایع کړې او هغه خبره شوه په ټول کې پی کې کې او بیا د ملک په مختلفو اخباراتو کې هغه راغله او بیا چې کله امریکا راغله امریکي استعمار دا غینا بعد زموږ ملګرو چې کومې قربانیانې ورکړي دا غي د بیان دا ټیم خو نه دی چې سي بیان هغه د دنیا نه پټې نه دي هغه قربانیان الغرض مقصد مې دا دی اوس چې د دنیا دوه غټ طاقتونه او زمون په دې ژوندۍ کې الله مونږ ته د غوي ذلتونه خو دا یو روس او یو امریکا هغه دا نه غواړي چې اوس دا خلک چې دا دومره لوی سوپر پاورز ته دی شکست ورکاو دا خلک دې اوس په آرام جون تیر کی هغه به دا غواړي چې ما پتا او تا په ما مړ کی دی وخت کې اوس احساس پکار دی د دشمن د سازشونو اغه ادراک پکار دی چې موږ په دې باندې ځان پوه کړو چې موږ د دشمن د سازش مخکار نشو پکار من تاسو له دا تاریخ وګورئ همیشه د پاره دا کافران دا کار کوي ته مسلمانانو ویني په یو بل ته دی ورته تماشې کوي زما محترم ورونو غرض می داله دا خبر ما زکه وکړه چې الحمدلله دا आवाज رسیږي او دا زموږ ذمہداري ده ابیا زما ذمہداري خامخاله دلته د مرکزی جمعیت اهل حدیث دې صوبی ذمہداري ده ما سره او مرګری را میته کوي چې خپل موقف هغه تاسو پیش کوي زموږ موقف هم دغه دی چې موږ په ټولو هغه ملکونو کې که مسلمانان ملکونه دي او که یورپ کې زموږ مرګری دي د قران او حدیث دعوت زموږ کار دعوت سره زموږ د علماو کار د کتاب او د قلم او د منبر او محراب سره دی لہذا د علما دا دې نه پریشان کیږي بلکې هغه ته د تحفظ ضمانت ورکړل شي او کله چې دا موجوده حکومت راغو دا غي موقف راغلې دي چې را موږ به تلاش او تحقیق وکړو قاتلان به نیسو نو موږ ورته دا وایو چې موږ ستاسو ردی بیان خیر مقدم کو خو دا څنګه اوسه پورې دا قاتلان ونه نیولې شو په کابل کې د موبایل غلا په ګڼټو ګڼټو کې ونه نیولې شو د موبایلونو غلا د نورو سیزونو غلا په میډیا امراغه مخونه ولا تور کړلې شو دا خپل په ګڼټو ګڼټو کې ونه نیولې شو او یو لوی عالم دین چې ټول عمر د دین دعوت ته وقف کړو او لوی شخصیت د امت نه واخستلې شو او دومره ظلم سره وکړې شو چې دا په بدن باندې تیزاب واړولې شو دا هغه شکل او چهره مسخ کړلې شو هغه د حمزه رضی الله عنه په شان ټوټې ټوټې کړلې شو او تر نن ورځې پورې دا غي هغه قاتل معلوم نشو لہذا اعظم کی جائز مطالبه ده چې د دې قاتلانو
تفتیش او تحقیق دی وکړل شي چې چا دا کار او دا غره انګزما محترم ورونو بل زمنګ منهج الحمدلله غو واضح دی ثم منهج دی قران او سنت موږ دا درخواست کوم چې داسې یو نظام په دغه ملک کې قائم کړي او دلته موږ دا نارې وهو دا نه چې افغانستان کې اسلام غواړو دلته نه غواړو دا بعضې خلک هلته غواړي دلته نه غواړي سپینې خبرې کوي دلته هم په کار داره زموږ وزیر اعظم صاحب موجوده چې کوم پی ټی آی حکومت راغلی دی موږ ورله د دې خیر مقدم کړی دی موږ یې د دې آواز تایید کړی دی چې دلته موږ د مدینی ریاست قائمو موږ وایو کله به الله به ورځ راولي کله به هغه شپه راځي چې موږ به دا اعلان واورو چې هغه د مدینی نظام قائم شي الله رب العالمین دوی لم توفیق ورکي دعا ورته دا نظام اول موږ ځان دپاره غواړو افغانستان کې خو د دې لپاره ډېره قرباني ورکړلی شو نه داسې نظام نه قائم کړلی شي چې پای کې تنگ نظری نه وي هغې کې دنیا دا محسوس نه کړي چې دا یو مخصوص مسلک دی یو مخصوص مذهب دی څه مخصوص خلک دي یو مخصوصه طبقه ده او هغه په ملک قابضه ده او بل چا ته ګوره د دعوت اجازت نه ورکوي چې په تاسو دا داغ او دا الزام ونه لګي دا زما د ورورولۍ او د خیرخواهۍ مشوره ده سعودي ته وګورئ ټوله دنیا ورځي که د هرې ژبې د هر قوم د هر مسلک د هر مذهب او د هر فکر سره تعلق دی خو په حرم کې یو ځای په یو سب کې ولاړ که څوک په زور امین وایي که څوک یې په پټه که څوک لاس دلته ږدي او که په نامه یې ږدي او که د نامه نه لاندې او بعضو پرې اقصار الیدین کړی بالکل یې لاسونه ښکته کړی چا خو چاته دا ونه ویلي چې لکه وزه د دې جومات یا وزه د دې ځای نه ستا دلته دې ملک کې ځای نشته نه دغه رنګ زموږ پاکستان کې هم دا ماحول دی الحمدلله دلته ټولو مذهبي مسلکونو جماعتونو ته ازادي ده خپل دعوت کوي او په یو مثبت انداز باندې کوي په ښه طریقه باندې چې کله داسې ماحول وي چې هر مسلک او هر فکر او هر یو چاته تحفظ ملاو وي نو په ملک کې اعلی امن راځي اعلی حکومتونه چلي او چې کله دا نه وه نو محروم طبقات او هغه طبقات چې هغوی سره زیاتی کیږي او هغه طبقات چې هغه دا محسوس کوي چې موږ ته په ښه سترګه نه کتل کیږي دا خلک بیا خامخا یو فطري امر دی بیا منفي کارونو طرف ته هغوی متوجه کیږي نور خلک یې په لاسو کې اخلي او استعمالوي یې غلطه طریقه باندې لہذا زموږ دا مطالبه ده او بعضې علماو بیانونه ډېر ښه خراب دلته یو دوه علما بیګا ما ته ملګرو یاد کړ یو مولانا یاسین فهیم صاحب نومې دی افغانستان یاسین فهیم صاحب نومې دی مولانا یاسین فهیم صاحب او بل عبدالحمید حماسی صاحب مولانا شیخ عبدالحمید حماسی صاحب او دغه مولانا یاسین فهیم صاحب نومې دی غالبا دا علما مبارک بیګا موږ ته ملګرو ویل چې ډېر په ښه انداز دعوت کوي لګې ته ملګرو اصلاح کوي او فرقه وارانه خبرونه ملګري منې کوي داسې علما د دې مونږ خیر مقدم کوو دوی ته مونږ خراج تحسین پیش کوو د داسې علما مونږ قدر کوو احترام کوو دلته الحمدلله چې څومره زمونږ سره په دې ملک کې هغه احناف علما اوسیږي چې هغوی کې تنګ نظري او تعصب او ضد او عناد نشته الحمدلله موږ هم ملاقاتونو ته ورځو موږ هم راغواړي خپلو پروګرامونو ته موږ هم خپلو پروګرامونو ته راغواړو موږ کې دا تنګ نظري نشته دی خو چې کومه خبره په دلیل باندې د چا بنا وه هغه به واخلو او چې کومه خبره خطا وه به پرې زموږ خو دا منهج چې کومه خبره د چا د قرآن او سنت مطابق ده چې هغه هر چا کړی او د هر مسلک سره تعلق دی خو چې خبره د قرآن او سنت مطابق ده موږ الحمدلله د دغه خبرې قدر کوو د دغه عالم قدر کوو دغه خبره ولا ترنه ګڼو دا موږ قبلو الحمدلله ځکه خبره د دلیل په بنیاد او چې کله یوه خبره د قرآن او حدیث خلاف وه اگر که زمونږ خپل عالم ولې نه یې کړي زمونږ یو استاد ولې نه یې کړي خو چې موږ ته پته ولګېده چې خبره کمزوري ده نو موږ سره د احترام نه دا خبره رد کوو الحمدلله زموږ دا طریقه ده